أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د سرور کائنات ژوند دوهمه فته. محترمو ورونو، په تیره اوله فته کې موږ د هغه هلک قصه بیانول چې ذونواس پاچا غوښته چې ساحر ځینې جوړ کړي، خو هغه نصراني سو او د ده د وژلو په واسطه د یمن 100,000 نفر و نصرانیت ته داخل سوه او پاچا دغه نفر یو و اورته ور اچول. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي په دغه نفرو کې چې اورته اچول کېده یوه ښځه وه چې یو کوچنی د تی زوی یې په غېږ کې و. دا وبېرېده چې څنګه خپل ځان او دغه کوچنی په اور کې واچوم، نو یې پښه ونیول، په تردد کې ده. هغه د غېږې کوچني زوی یې خبرې وکړې، ویل مورې مه بیریږه، ځان و دا اور ته واچوه، ته جنت ته رهي یې. دا د الله عز وجل د قدرت معجزه وه چې د تی کوچنی خبرې کوي، او مور یې هم ځان او کوچنی و اور ته ور وغورځول. سبحان الله. خلقو د حق دین د اختیارولو دپاره او د دوژخ د اور څخه د خلاصون دپاره په دنیا کې ځان او اولادونه اور ته اچول. موږ ته څه پېښه ده چې د حق دین په پرېښولو د دوژخ اور اختیاروو. ورونو، دغه لوی مشهد او عظیمه قصه الله جل جلاله په قرآن کریم کې هم ذکر کړې ده، او رب عز وجل فرمایي: والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. دغه 100,000 نفر چې و نصرانیت ته داخل سوي وه ټوله و دغه اور ته واچول سوه، فقط یو نفر چې نوم یې دوس ذو ثعلبه و په تیښته خلاص سو او په ځغستا وتښتېدی. بیا هم د ذونواس لښکر په پسې و چې وینیسي، خو ذو ثعلبه و یې ویرېږنې مځکې ته ننوتی او لښکر نسوای کولی چې پسې ور ورسېږي. نو د دوی څخه خلاص سو. اوس ناستی او فکر وهي چې څه وکړي او څنګه د خپل قوم د وژلو بدله واخلي. فکر وهي چې څوک کولی سي چې زما کومک وکړي. یو وارې د روم پاچا قیصر ور په یاد سو چې هغه هم نصراني دی او تر کسرا وروسته لوی پاچا او د قدرت خاوند دی. نو د روم پر طرف و قیصر ته ورهي سو، څو ځان یې و قیصر ته ورساوه او د هغه دربار ته ورغلی. قیصر ته وویل چې زموږ کومک وکړه، د یمن پاچا ذونواس دغسې ظلم را سره وکړي چې 100,000 نصارا یې په یوه ورځ مړه کړه. قیصر چې متعصب نصراني و په دغه کار ډېر خفه سو او ډېر قهر ورغلی، مګر یمن ډېر لرې دی. نو یې ذو ثعلبه ته وویل یمن زموږ څخه ډېر لرې دی، خو زه به یو بل حل در پیدا کم. هغه دا چې زه به د حبشې پر پاچا نجاشي خط درکم او نفر به در سره ولیږم چې هغه دې کومک وکړي.
ځکه یو خو حبشه و یمن ته نږدې ده او بل نجاشي هم نصراني دی. د ذو ثعلبه هم خوښه سوه، نو قیصر د ذو ثعلبه په ملګرتیا خط او نفر و نجاشي ته ولېږل چې د ذو ثعلبه کومک وکړه. خط و نجاشي ته ورسېدی. نجاشي هم ډېر په قهر سو چې ذو نواس د ده د دین خلق وژلي دي، نو یې ډېر لوی لښکر چې شمېر یې و 80,000 ته رسېدی جوړ کړي، چې په هغه وختو کې جزیرة العرب په دغه اندازه لښکر نه و لیدلی. د دې لښکر عمومي مشر او امیر اریاط نومېدی، خو په لښکر کې یو بل نفر هم سته چې د یوې فرقې مشر دی او نوم یې ابرهه دی. لښکر تیار سو او په بحر احمر کې د کشتیو په واسطه تیر سوه څو یمن ته ورسېده. هلته د اهل یمن او د حبشې د لښکر په مابین کې ډېر لوی جنگ شروع سو. د یمن د لښکرو مشر ذو نواس دی او د حبشې د لښکر مشر اریاط دی. د جنگ په آخر کې د یمن پاچا ماته وخوړه، مګر تسلیم نسو او وتښتېدی. خو حبشان په پسې وه نه پرېږدي. ذو نواس د یوې کښتۍ په واسطه دریاب ته داخل سو، خو حبشان یې هلته هم نه پسې پرېږدي، څو ذو نواس په خپله ځان مړ کړي. ویل نه غواړم چې د دښمنانو په لاس ووژل سم. اوس نو حبشان پر یمن مسلط سوه او د یمن حاکم اریاط دی چې و نجاشي ته تابع دی او د هغه نائب بلل کیږي. اریاط ډېر ظالم و، یوازې پر اهل یمن نه بلکې پر هغه حبشیانو چې د ده ملګري وه پر هغو یې هم ظلم کاوه. څو خلق ډېر په تنګ سوه او ابرهه چې د اریاط په لښکر کې یو فرقه مشر و په دې ظلم او ستم نه راځي، نو یې په لښکر کې دننه د اریاط مخالف نفر پیدا کړه او په اتفاق سره د اریاط پر ضد د جنگ اعلان وکړي. اوس د حبشې لښکر پر 2 حصو تقسیم سو. د ابرهه او اریاط لښکرو د جنگ دپاره ځانونه تیار کړه او 2 لښکره مخ په مخ د جنگ دپاره تیار او آماده ولاړ دي. په دې وخت کې ابرهه و اریاط ته نفر ورولېږي، ویل راسه چې زه او ته خبرې سره وکړو، یو وار به دواړه بې اسلحې سره کښېنو او بحث به سره وکړو، شاید بې له جنګه د حل لار پیدا کړو. اریاط هم قبوله کړه. دوی دواړه د خبرو دپاره بې له اسلحې سره کښېنستل. ابرهه ورته وویل زموږ لښکر ټول حبشان دي، که دوی سره وجنګوو حبش مړه کیږي او د یمن حکم بیرته د یمن خلقو ته پاته کیږي، او دا جنگ د حبشې په ضرر تمامیږي. اریاط ویل مقصد دې څه دی؟ ابرهه ویل زه او ته به جنگ سره وکړو، هر یو چې غالبه سو حکم د هغه دی او هغه د یمن حاکم پاته کیږي. اریاط ویل خوښه مې ده. نو د لښکرو پر ځای دوی 2 یو په یو جنگ سره شروع کړي. اوله حمله یا د تورې وارې اریاط وکړي. هغه خطا سو، خو فقط د ابرهه پر پزه توره وموښته او د ابرهه پزه یې غوټه ور پرې کړه. نو د دې جهته ابرهه ته ابرهه اشرم ویل کیږي، ځکه په عربي کې اشرم و هغه چاته ویل کیږي چې پزه یې پرې سوې وي. خو 2مه حمله یا د تورې وارې ابرهه وکړي. اریاط یې په توره ووهه او مړ یې کړي. نو د یمن حاکمیت و ابرهه ته ورپاته سو او ابرهه د یمن پاچا سو. دا خبر د حبشې پاچا نجاشي ته ورسېدی. ډېر په قهر او غضب سو، ویل حبشان څنګه په خپل مابین کې سره جنګیږي او ابرهه څنګه دا جرأت کاوه چې اریاط ووژني. نو نجاشي قسم یاد کړي چې د خپل لښکر سره به یمن ته ځم او د یمن خاوره به تر پښو لاندې کوم او د ابرهه سر به ورخروم. ورونو په هغه وختو کې د سر خرول د ذلت علامه وه، نو ځکه به مریانو همیشه سرونه خرول. دا خبر و ابرهه ته ورسېدی چې نجاشي په قهر سوی دی او زما د ذلت دپاره یې قسم یاد کړی دی. څرنګه چې د ابرهه
د نجاشي سره هیڅ په وسه نه و پوره، نو یې خپل سر په خپله وخراوه او د یمن یو څه خاوره یې په یوه کڅوړه کې واچول. دغه خاوره او خپل وریښتان یې د یوه لیکه سره د یوه نفر په لاس و نجاشي ته ولېږل. په لیک کې یې و نجاشي ته لیکلي وه: زه ستا تابع او ستا خادم یم. ما چې اریات ووژي د هغه سبب دا و چې هغه ظالم و، ډېر ظلم یې کاوه او خلق یې ستا څخه متنفره کول، او ستا د قسم دپاره ما خپل سر وخراوه. دغه زما وریښتان دي او دغه هم د یمن خاوره ده، تر پښو یې لاندې که چې ستا قسم ادا سي. نجاشي هم راضي سو، ویل څرنګه چې دی زما تابع دی او زما د امر څخه مخالفت نه کوي، نو ولې جنګ کوم؟ همیشه د پاچاهانو یا رئیسانو اشخاص نه دي پکار، بلکې د ځان تابع خلک یې پکار دي. د نجاشي سره خبره پای ته ورسېده، مګر ابرهه چې د نجاشي نائب بلل کیږي، د هغه په زړه کې بیا هم د نجاشي بیره وه. نو د دې دپاره چې خپله وفا او تابعوالی نجاشي ته وښیي، نو یې امر وکړي چې په یمن کې یوه ډېره لو او ښایسته کنیسه جوړه کړي. کنیسه د نصاراو د عبادت ځای دی. څرنګه چې نجاشي نصراني او عابد سړی و، نو ابرهه ویل په دې کار به نور هم نجاشي خوښ او راضي کم. کم وخت چې کنیسه جوړه سوه، نو یې د قلیس نوم پر کښېښاوه او نجاشي ته یې حال ولېږئ چې په یمن کې مې یوه ډېره لو کنیسه ستا په خاطر جوړه کړه، او ټول عرب به مکلف کم چې و دغه کنیسې ته د عبادت دپاره راځي. بیا یې شاوخوا د عربو و قبایلو ته نفر ولېږل چې عرب هم د کنیسې په جوړېدو خبر او مکلف کې چې د حج او عبادت دپاره قلیس ته راځي. په دې جمله کې د ابرهه نفر د عربو و یوې قبیلې ته ورغله چې دلته اهل نسی اوسېدل. اهل نسی څوک وه او د دې نامه څخه مقصد څه و؟ ورونو، د نسی د لفظ ترجمه تاخیر او زندول دی. نسع شی یعنی یو شی وزنداوه. الله جل جلاله د سورة التوبه په 29 نمبر آیات کې فرمایي: انما النسیء زیادة فی الکفر، یعنی بېشکه چې دغه زندول نور هم په کفر کې زیاتوالی دی. نو دغه اهل نسی څوک وه او څه وظیفه یې درلوده؟ ورونو، د دغه خلقو پیژندل یو څه نورو معلوماتو ته ضرورت لري. هغه دا چې کم وخت چې الله جل جلاله ټول عرب د ابراهیم علیه السلام پر دین کړه، او په ټولو عربو کې بې له دینه څخه د ابراهیم علیه السلام بل دین نه و، ټول عرب موحدین وه، خو بیا په کرار د دین عالمان کمیدل او د دین صحیح او اصلي احکام هم ورسره پټېدل، او په دین کې نور شیان د دین په نامه داخلېدل. نو خو بیا هم پر دې سربیره د ابراهیم علیه السلام د دین یو څه آثار پاته وه، لکه حج، عمره او یو څه نور شیان چې د هغې جملې څخه یو هم د حرامو میاشتو عزت و. یعنی الله جل جلاله د خلقو د حساب دپاره 12 میاشتې پیدا کړي دي، چې د هغو څخه په 4 میاشتو کې الله جل جلاله جنگ او تجاوز منع کړی دی، او دغه 4 میاشتو ته اشهر حرم ویل کیږي، یعنی حرامې میاشتې، او هغه 4 میاشتې دا دي: رجب، ذوالقعده، ذوالحجه او محرم. اوس نو د ابراهیم علیه السلام په دین کې په دغه 4 میاشتو کې جنگ او تجاوز حرام او ناروا و، مګر د خپله ځانه څخه دفاع جائز او روا وه. او هر جنگ چې په دغه حرامو میاشتو کې په عربو کې پیښ سوی دی، عربو و هغه جنگ ته حرب الفجار وایه، یعنی د فاجرانو جنگ، ځکه دا کار د الله جل جلاله پر حرماتو تجاوز و، او دا کار فاجرانو کاوه. او د فجار جنگونه 5 دي، یعنی عربو په خپل ټول تاریخ کې په دغه حرامو میاشتو کې 15 واره جنگونه کړي دي، او د فجار
په 5م جنگ کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم ګډون یا اشتراک کړی دی چې دا هغه وخت و چې د حوازن قبیلې په حرامو میاشتو کې پر مکه مکرمه حمله وکړه او قریشو د خپل ځان د دفاع دپاره د هغو سره جنگ کاوه او دفاع خو بیا جائزه او روا وه څرنګه چې دا جنگ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر بعثت او رسالت د مخه و او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم په عمر کم و نو په دغه جنگ کې یې خپلو اکاګانو ته غشي ورکول په حدیث شریف کې راغلی دي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ما د فجار په ورځ د حوازن په حمله کې خپلو اکاګانو ته غشي ورکول نو عربو د ابراهیم علیه السلام د دین سره برابر په دغه 4 میاشتو کې جنگ او تجاوز نه کاوه خو د بله طرفه د عربو ژوند او کاروبار پر دغه جنګو ولاړ و که جنگ نه وای خواړه نه وه یوې قبیلې به پر بلې قبیلې حمله کول د هغو خوراکي مواد سامانونه او حیوانات به په غنیمت اخیستل او بندیان به ځینې نیول چې هغه به بیا د مریانو پر قسم خرڅول دغه د دوی ژوند تجارت او کاروبار و قانون د ځنګلو هر زورور به کمزوره خوړی بې له جنګه د دوی ژوند په لوږه او مسکنت تېرېدی او په دې 4 میاشتو کې پر دوی جنگ منع و خیر رجب خو یوازې میاشت وه دوی د جنگ څخه صبر کولی سوای خو هغه نورې 3 میاشتې ذوالقعده ذوالحجه او محرم سره پسې وې دغه 3 میاشتې جنگ نه کول و دوی ته سخته تمامېده نو یې د دغه مشکل د حل دپاره یوه لار وسنجول چې هغه د حل لار داسې وه چې عربو یوه قبیله اختیار کړه او دې قبیلې ته یې د میاشتو د اړولو واک او اختیار ورکړي چې دوی کولی سي چې یوه میاشت په بله میاشت واړوي مثلا دوی کولی سي چې د محرم میاشت چې جنگ پکښې حرام دی په سفره واړوي نو جنگ جایز او روا سو او بیا د سفرې میاشت د محرم میاشت وبولي یعنی حلاله میاشت و حرامې ته واړوي او بیا د هغې پر ځای هغه حلاله میاشت حرامه کړي خو دغه د میاشتو اړول یوازې اهل نسی کولی سوای دا د بل چا کار نه و اوس چې اهل نسی مو در وښول نو به بیرته هغه خپلې قصې ته راسو کم وخت چې د ابرهه امر دغه د اهل نسی قبیلې ته راغلی چې تاسې به د حج او عبادت دپاره قلیس ته راځئ یعنی هغه کنیسې ته چې ابرهه جوړه کړې ده نو دغه قبیلې سره وویل ابرهه قلیس جوړ کړئ غواړي چې دا به د کعبې شریفې په عوض کې د خلقو د عبادت ځای وي دا هیڅ امکان نه لري نو د دغه اهل نسی څخه یو نفر و یمن ته ولاړ او قلیس ته ورننوتی په هر قسم سره چې وو یو فارغه وخت یې پیدا کړي او په قلیس کې یې انساني ضرورت ادا کړي یعنی ګنګي او مرداري یې پکښې وکړه په هغه سره یې د قلیس ټول دیوالونه ولړل ټوله کنیسه یې مرداره کړه او وتښتېدی دا خبر شاوخوا نشر سو په خپله ابرهه راغلی او دا ښایسته منظره یې ولیده ډېر قهر ورغلی ویل دا کار چا کړی دی خلقو ویل دا د اهل نسی د قبیلې څخه یو نفر و چې دغه خلق د کعبې شریفې ډېر عزت کوي ابرهه چې کعبه شریفه نه پیژندل ویل کعبه څه شي ده خلقو ویل کعبه یوه د ډبرو خونه ده چې ټول عرب او نور خلق د حج دپاره ورته راځي د یمن خلقو د کعبې شریفې په باره کې ابرهه ته نور معلومات هم ورکړه ابرهه ته دا معلومه سوه تر څو چې کعبه شریفه موجوده وي د ده قلیس ته څوک د حج او عبادت دپاره نه راځي نو یې د کعبې شریفې د نړولو نیت او اراده وکړه چې باید کعبه شریفه ونړوم اوس نو ابرهه د کعبې شریفې د نړولو دپاره د یوه لوی لښکر د جوړولو امر وکړي وایي غواړم چې کعبه شریفه ونړوم لښکر تیار او آماده سو ابرهه د لښکره سره د یمن څخه د مکې مکرمې پر طرف رهي سو او خپل زوی یې پر خپل ځای د یمن حاکم پرېښاوه او په لښکر کې یې پر نورو فیلانو علاوه یو بل ډېر لوی فیل هم را رهي کړي
چې پر دغه فیل یې د محمود نوم ایښی و او دا یې اراده وه چې په دغه فیل به کعبه شریفه نړوم. په لار کې د عربو قبیلې د ابرهه مخ ته راووتې، غواړي چې دی د دغه کاره څخه منع کړي، ځکه د عربو قبیلې د ده تر حکم نه وې لاندې. نو د عربو د مشرانو څخه یو مشر چې نوم یې ذونفر و یو لښکر جوړ کړي او د جنګ دپاره د ابرهه مخ ته ورووتی. خو د ذونفر لښکر دونه نه و چې د ابرهه سره وجنګېږي. نو خود د ذونفر قبیلې ماته وخوړه او په خپله ذونفر اسیر ونیول سو او ابرهه دی هم د خپله لښکره سره رهي کړي. بیا په لار کې د خثعم قبیلې ته دا خبر ورسېدی چې ابرهه غواړي چې کعبه شریفه ونړوي. دوی هم لښکر جوړ کړي چې مشر یې نفیل ابن حبیب و. خو تر لږ جنګ وروسته دې قبیلې هم ماته وخوړه او نفیل هم اسیر ونیول سو. خیر، ابرهه طائف ته ورسېدی. اهل طائف چې د ثقیف قبیله وه د ابرهه څخه وبېرېدل چې خلق به مو ووژل سي او طائف به په خرابه بدل کړي. نو یو ابرهه ته نفر ورولېږل چې موږ په دې موضوع کې هیڅ دخل نه لرو، که ته کعبه نړوې ویې نړوه، او د دې دپاره چې دا درته ثابته سي چې موږ بېطرفه یو او ستا په کار نه لرو، یو نفر به هم در سره ملګری کو چې تا ته لار در وښیي او کعبې شریفې ته دې ورسوي. نو د اهل طائف څخه یو نفر چې نوم یې زورغال و په خپله خوښه د ابرهه ملګری سو چې لار ور وښیي. نور عرب کله په دې راضي وه او هیڅوک داسې نه وه چې لار دې ور وښیي. خو دا یو لوی خیانت و چې زورغال وکړي. زورغال د ابرهه سره ملګری سو او د مکې مکرمې لار وښیي. کم وخت چې مکې مکرمې ته نږدې سوه، زورغال په لار کې مړ سو او هلته د مکې مکرمې او طائف په مابین کې ښخ کړه سو او د ده قبر د عربو دپاره د ډبرو د ویشتلو ځای وګرځېدی. یعنې هر وخت چې به عرب دلته تېرېده د ده قبر به په ډبرو ویشتی او ویل به چې دا د خپل قوم خائن دی. حتی که عرب تر اوسه پورې د یوه خائن دپاره مثال راوړي نو وایي فلانی زورغال دی چې خپل قوم ته خیانت وکړي او دشمن ته یې لار ور وښول. بیا نو ابرهه د مکې مکرمې و اطرافو ته ورسېدی او هلته د مکې مکرمې سربانانو د قریشو اوښان پیول. د ابرهه لښکر دا اوښان واخیسته او خپل د لښکر ځای ته بوتله. په دې اوښانو کې 200 اوښان د عبدالمطلب وه چې دغه عبدالمطلب زموږ د پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم نیکه دی او عبدالمطلب د مکې مکرمې عمومي مشر او رئیس و. دا اخبار و مکې مکرمې ته ورسېده چې ابرهه راغلی دی، غواړي چې کعبه شریفه ونړوي او د قریشو اوښان یې هم بوتله. نو عبدالمطلب ورغی، غواړي چې د ابرهه سره وویني، خو ابرهه انکار وکړي، ویل نه غواړم چې په عربو کې د هیچا سره ووینم. عبدالمطلب و ذونفر ته ورغلی. هغه ذونفر چې د ابرهه سره بندي و ویل کومه لار او طریقه نسته چې زه د دغه پاچا سره ووینم؟ ذونفر ویل لکه څرنګه چې ته مې وینې زه بندي یم، خو بیا هم اونیس چې د دغه محمود نومي فلوان او تربیه کوونکی دی او ابرهه ته نږدې دی. ورونو، هغه وخت فلوانانو د پاچاهانو په حضور دونه قدر او عزت درلود لکه نن ورځ چې د جنګي تیارو د ښه او تکړه پیلوټ قدر سته. نو ذونفر ویل زما او د دغه اونیس فلوان په لار کې یو څه تعلق او شناخت پیدا سوی دی. که دې خوښه وي زه به دغه اونیس ته ووایم چې ابرهه ته دې ورولي. د عبدالمطلب خوښه سوه، ویل ښه دی ته ورته ووایه. ذونفر و اونیس ته وویل دغه عبدالمطلب د قریشو د قبیلې لوی سردار او رئیس دی، که دې د ابرهه سره مخامخ او مقابل کوي احسان به دې وي. نو اونیس یې واسطه سو او ابرهه هم عبدالمطلب ته د ملاقات اجازه ورکړه. عبدالمطلب چې ډېر ښایسته او د دبدبې خاوند و، هیبت یې درلود. هر چا چې به ولیدی بې اختیاره د ده عزت زدي کېدی.
نو کم وخت چې دی د ابرهه و مجلس ته ورداخل سو د اولو لیدلو سره د ابرهه په زړه کې د عبدالمطلب عزت او هیبت پیدا سو. لوړ او باعزته شخص ورته معلوم سو. ابرهه چې پر یو مخصوص تخت کښېنستی، کم وخت چې عبدالمطلب ولیدی زړه یې ورته وویل چې عبدالمطلب هم پر دغه تخت ورسره کښېنوي. خو د نورو حبشیانو څخه وشرمېدی. نو ابرهه د خپل تخت څخه راکښته سو او د عبدالمطلب سره د ده د عزت دپاره پر مځکه کښېنستی او پوښتنه یې ځینې وکړه چې څنګه او څه لره راغلی یې. عبدالمطلب ویل ستا عسکرو زموږ اوښان بیولي دي او په هغه جمله کې زما هم 200 اوښان سته. نو زه راغلم چې دغه زموږ حیوانات بیرته وموږ ته راکړې. د دې خبرې په اورېدلو سره ابرهه ته ډېر قهر ورغلی. ویل کم وخت چې ما ته ولیدې ته مې تر دې لوی او لوړ وبللې، ستا عزت مې وکړي، ستا د عزت دپاره پر مځکه در سره کښېنستم، خو تا چې خبرې شروع کړې فقط اوښان غواړې. ما دا فکر کاوه چې ته به د کعبې په باره کې زما سره خبرې وکړې، هغه کعبه چې ته او ستا قوم یې عبادت کوئ او معززه یې بولئ، د الله جل جلاله کور یې بولئ. ما فکر کاوه چې ته به ووایې دغه کعبه مه نړوه، مګر ته وایه زموږ اوښان راکه. عبدالمطلب ورته ویل یا ابرهه زه د اوښانو خاوند یم، دغه د دنیا مال دی چې زه حکم پر لرم او تصرف پکښې کوم، مګر کعبه هغه ځان ته مالک لري، خپل مالک یې ساتي. د کعبې په باره کې ته پوسه او کار دی. که دا د الله جل جلاله کور وو هغه الله جل جلاله یې ساتي. ابرهه ته دا خبره عجبه ښکاره سوه او امر یې وکړي چې د قریشو اوښان بیرته ورکړي. او بیا یې عبدالمطلب ته وویل موږ د دې دپاره نه یو راغلي چې تا او ستا قوم ته آزار در ورسوو، زموږ کار د دغه خونې سره دی، غواړو چې دغه خونه ونړوو. که ته د ځان او ستا د قوم دپاره نجات غواړې نو تاسې د ښار څخه ووځئ چې زموږ د آزار څخه خلاص شئ. کم وخت چې موږ دغه خونه ونړول بیا بیرته تاسې مکې ته راسئ. خیر، عبدالمطلب د ابرهه څخه رهي سو او مکې مکرمې ته ولاړی. اهل مکه یې امر کړه چې د مکې څخه ووځي. د مکې مکرمې خلق هم د ښار څخه ووته او پر هغه نږدې غرو ورته کښېنسته. ګوري چې څه پیښیږي. د مکې مکرمې ښار د خلقو څخه خالي پاته سو. په هغه معینه ورځ چې ابرهه ټاکلې وه د ابرهه په امر لښکر سره د فیله د کعبې شریفې پر خوا حرکت وکړي، غواړي چې کعبه شریفه ونړوي. فیل سره د لښکره د کعبې شریفې و طرف ته ورهیدي. د مکې مکرمې خلق د غرو څخه ورته ګوري. کم وخت چې فیل او لښکر تر مزدلفې تیر سوه، دلته یوه شیله ده چې وادي محصر ورته ویل کیږي او تر دغه شیلې وروسته مینا شروع کیږي. یعنی دغه شیله د مینا او مزدلفې په مابین کې واقع ده. فیل او لښکر چې و دغه شیلې ته ورسېده، په دغه وخت کې هغه نفیل ابن حبیب چې د ابرهه سره بندي و ځان خلاص کړي او په ځغستا د فیل و طرف ته ورغلی. د فیل په غوږ وځړېدی او پر نار یې کړه پرېوځه محموده پرېوځه، دا د الله جل جلاله کور دی. فیل هم زنګون کت کړي پرېوتی. دلته نو د ابرهه نفر راغله چې فیل ولاړ کړي، خو فیل چې هر څه ولاړوي نه ولاړېږي، کشوي وهي فیل حرکت نه کوي. څو هغه اونیس فیلوان راغلی، د فیل مخ یې بل طرف ته واړاوه، فیل ولاړ سو او ځي. فیل چپه راسته د شا پر طرف هرې خواته ځي چې دوی غواړي و هغې خواته ځي، خو مخ پر کعبه شریفه هیڅ حرکت نه کوي. خلق په تعجب کې دي. دوی په فیل اخته دي، مخ یې یوې خوا بلې خوا ته اړوي چې د لرې په اسمان کې د مرغانو یو سیل راښکاره سو چې د اسمان مخ یې ټوله نیولی دی. خلق په تعجب کې سوه چې دا څه شي دي. کم وخت چې رانږدې سوه معلوم سوه چې دا د ابابیل مرغان دي. د ابابیل مرغان دونه کوچني دي لکه کوچنۍ چغکې، لوی او غټ مرغان نه دي، او د هر مرغه سره 3 د خټو څخه جوړې سوي ډبرې ورسره دي، او دا ډبرې دونه کوچنۍ دي لکه د نخود یا ماشو دانې.
هر مرغه یوه ډبره په مشوکه کې نیولې ده او 2 ډبرې یې په پښو کې نیولې دي، په منګولو کې. کم وخت چې دا مرغان د ابرهه و لښکر ته راورسېده نو یې د ډبرو په ویشتلو شروع وکړه. د دغه لښکر څخه چې هر یوه ته ډبره ور ورسېږي، سبحان الله، لکه یو میکروبي مرض چې یو بدن ته داخل سي، غوښې یې تویېږي، ویلې کېږي او لویږي تر څو چې مړ به سو. نو د ابرهه لښکر یو په بل پسې وژل کېده. ابرهه چې دا حال ولیدی په ځغستا سو، تښتي، مګر د الهي لښکر څخه خلاصېده نسته. الله عز وجل پر ده یو مرض مسلطه کوي چې د هغه په واسطه یې د لاس ګوتې ولوېدې او ډنګرېدی و یمن ته په داسې حال کې ورسېدی چې دونه سوی و لکه یو د چرګ چیچی، او هلته مړ او هلاک سو. دا واقعه د محرم په میاشت کې پیښه سوه او د رسول الله صلی الله علیه و وسلم تر ولادت 50 ورځې د مخه وه. دغه د فیل او ابابیل واقعه الله جل جلاله په قرآن کریم کې موږ ته بیان کړې ده او په سورة الفیل کې فرمایي: الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدهم فی تضلیل وارسل علیهم طیرا ابابیل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. دا واقعه د الله جل جلاله د قدرت معجزه وه. د دې واقعې خبر د هغه وخت په متمدنو او لوی مملکتو کې لکه فارس او روم نشر سو، ځکه ابرهه په یمن کې د نجاشي نائب و او حبشې بیا د روم د حکومت سره ټینګ او نږدې تعلقات درلوده. نو روم د حبشې په دغه واقعه خبر او فارس شبې روم او د هغه د حلفاو یا متعاهدینو خبرونه د جاسوسۍ د لارې لاسته راوړل او هغه به همیشه پکې ناست و. دا خبر ورسېدی او د هغه وخت د مځکې د مخ هغه لوی او پرمختللي مملکتونه هم دغه دوه وه. نو دغه واقعې ټول عالم وځان ته متوجه کړي او عالم یې د بیت الله په شرف پوه او خبر کړي. عالم ته دا معلومه سوه چې الله جل جلاله دغه ځای مقدس دی، لکه دا چې ځای څخه د رسول الله علیه و وسلم د راتګ مقدمه وه. او عالم ته یې دا ورښکاره کړه که د دغه ځای د اهله څخه یو څوک د نبوت دعوه وکړي، دا به عینا هغه شی وي چې د دغه واقعې تقاضا ده. او د دغه ځای څخه راوتل دغه حکمت سر او چې الله جل جلاله ولې د مکې مکرمې مشرکان د هغه وخت پر اهل ایمان چې نصارا په داسې طریقه کامیابه کړه قدرت خبره وه. تاسې پوهېږئ چې د ابرهه لښکر څو نفره و؟ 80,000 نفره د ابرهه د لښکر تعداد و او دا ټوله په کوچني مرغانو هلاک سوه. نو خود دا واقعه د دغه ځای څخه د نبي د راوتلو مقدمه وه. خیر، د دې واقعې په لیدلو سره د کعبې شریفې عزت د عربو په زړو کې نور هم زیات سو. څرنګه چې عربو جنتري نه درلوده نو دوی به د یوې لویې واقعې په پیښېدو سره خپل تاریخونه پیژندل. مثلا فلانی کار د حرب الفجار الاولا د مخه یا وروسته پېښ سو. دغسې یوه لو واقعه چې به د دوی په ژوند کې پیښه سوې وه په هغه به نور تاریخونه ښول. نو دغه د فیل واقعه هم د عربو دپاره تاریخ وګرځېدی. مثلا فلانی کار د فیل تر کال 1 کال د مخه وسو، یا فلانی کار د فیل تر کال 2 کاله وروسته وسو. ورونو، اصلا د دنیا ټول تاریخونه همداسې دي. میلادي تاریخ د عیسی علیه السلام په زیږېدلو شروع سوی دی او زموږ مسلمانانو تاریخ د رسول الله صلی الله علیه و وسلم په هجرت سره شروع سوی دی. زموږ په وطن کې به هم داسې ویل کېده فلانی کار د وبا په کال وسو، یا فلانی کار د بلوا په کال وسو، د سقاوي په کال یا د ترکي په کال داسې وسو. مقصد دا چې د فیل کال هم د عربو دپاره تاریخ وګرځېدی
او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په کال او د واقعې 50 وروسته دنیا ته تشریف راوړی دی. ښه، اوس خو ابراهیم مړ سو، مګر بیا هم د یمن حکم د حبشانو په لاس کې و، ځکه ابرهه خپل زوی چې یکسم نومېدی په یمن کې د ځان په عوض پاچا ګرځولی و، او تر یکسم وروسته د ابرهه بل زوی چې مسروق نومېدی د یمن پاچا سو. د مسروق په وختو کې یو نفر پیدا سو چې عرب او د یمن د اصلي اوسېدونکو څخه و. یوازې دا نه، بلکې د ربیعه ابن نصر پاچا اولاد یې هغه ربیعه چې زموږ په قصه من چا و، هغه چې خوب یې لیدلی و. د دغه یمني عرب نوم سیف ابن ذیزن و. دغه سیف چې اصلي عرب او د پخواني پاچا ربیعه د خاندانه څخه و، همیشه به په فکر کې و چې د یمن د اصلي عربو حکم د حبشانو په لاس کې دی، او دغه تجاوزګرانو څنګه د عربو مځکه په خپل قدرت کې راوستلې ده او د ده د نیکهګانو پاچهي یې غصب کړې ده. نو یې نیت وکړي چې یو څه وکړي او د حبشانو څخه پاچهي بیرته واخلي، مګر د ده په خپله په حبشانو هیڅ زور نه رسېدی، نو به همیشه په فکر کې و او په چاره پسې ګرځېدی، څو ودې نتیجې ته ورسېدی چې د روم پاچا کومک وکړي. مقصد در شام ته ولاړی او د قیصر ملاقات ته ورغلی. قیصر چې د ده غوښتنه واورېده، د ده یې سوړ هرکلی وکړي او د ده غوښتنې ته منفي جواب ورکړي، یعنې د کومک وعده یې نور سره وکړه، او د دې سبب دا و چې قیصر نصراني و او حبشان هم نصارا وه. قیصر نه غوښته چې د نصاراو په مقابل کې د اهل یمن کومک وکړي. کم وخت چې سیف ولیده چې د قیصر څخه یې شی لاس ته نه ورځي، نو یې فکر وکړي چې د یوه عرب پاچا څخه کومک وغواړي. په دغه وخت کې یې نعمان ابن منذر چې په عراق کې با قدرته پاچا و ور په یاد سو، او دغه پاچا هم د ربیع ابن نصر د اولادې څخه و. هغه ربیع ابن نصر چې خوب یې لیدلی و او خپله پاچهي او اولاده یې د یمن څخه عراق ته نقل کړي وه. نو د سیف ابن ذیزن په فکر کې دغه نعمان ابن منذر پاچا ور وګرځېدی او د روم څخه مخ پر عراق رهي سو، څو نعمان ابن منذر پاچا ته ورغلی، خپل او د یمن حال یې ورته ووایه. نعمان ابن منذر ورته وویل د حبشانو حکومت ډېر قوي دی او زما زور نه پرسیږي، خو که ستا خوښه وي د حل یوه بله لار سته، هغه دا چې زه په کال کې یو وار وکسرا ته چې د فارس پاچا دی ورځم او د هغه په حکم مشرفه کېږم. که څه وي ته صبر وکړه، وخت چې د تګ وخت راغلی ته به هم زما سره د کسرا ملاقات ته ولاړ سې او هلته به وکسرا ته خپل شکایت بیان کړې. سیف ابن ذیزن چې بله چاره نه درلوده ویل ښه دی. نو د هلته په حیره کې د نعمان ابن منذر سره تر هغو پاته سو چې د نعمان د تګ وخت راغلی. نو یې سیف هم د ځان ملګری کړي او فارس ته د کسرا د ملاقات دپاره ولاړه. اوس به د کسرا د دربار او مجلس شکل او عادت درته بیان کم. کم وخت چې ورته ورته کسرا ملک پکښې کېدی، نو به خلق په ولاړې ولاړ وه، نه به کښېنستل، او پر هغه ځای چې کسرا کښېنستی د هغه و مخ ته پرده وه، او هغه ځای نسبت و دغه نور سالون ته لوړ و، او پر دغه لوړ ځای بیا د کسرا تخت چې په قسم قسم جواهرو ښایسته سوی و پروت و، او پر دغه تخت سربیره یو د سرو زرو د پاچهۍ تاج ځړېدی چې دا تاج تر اندازې زیات لوی و. ویل کېږي چې د دې تاج وزن 90 کیلو او دا تاج د سرو زرو وزیرانو لوړ په چت پورې تړل سوی و. تر دغه تاج لاندې د کسرا تخت او د ناستې ځای و. د ده او د خلقو په مابین کې پرده وه. دا پرده به نه ایسته کېده تر څو چې کسرا به راغلی او پر هغه خپل خاص د جواهرو پر تخت به کښېنستی، او هغه تاج چې د دروندوالي په سبب ده پر سر نه سوای ایښولی، نو به دی تر هغه لاندې کښېنستی او هغه به
پر سر برابر کړي. بیا به هغه پرده چې د ده او د خلقو په مابین کې وه کشف سوه. خلق خو به په ولاړې ولاړ وه. کم وخت چې به د کسرا دغه عجیب او شانداره شکل او منظر ولیدی نو به ټولو سجده ورته وکړه. العیاذ بالله. حتی پاچاهانو هم سجده ورته کول. دغه نعمان ابن منذر هم سجده ورته کول. اوس نو سیف ابن ذی یزن په دغه مجلس کې د کسرا د ملاقات په انتظار ولاړ دی. څو چې پرده پورته سوه او ټول خلق پر سجده پرېوتل، بې له سیف څخه ده سجده ونه کړه، فقط سر یې وښوراوه. کسرا ته قهر ورغلی، ویل دا احمق څوک دی چې ماته سجده نه کوي؟ ورونو، کبر او غرور د انسان څخه هر څه هیروي. که یو څه فکر وکړو، آیا هغه څوک چې خواړه خوري او بیا د هغو د ایستلو ضرورت ورته پیښیږي د دې وړ او لایق دی چې عبادت یې وسي او یا دې هغه رب وبلل سي؟ خیر، فورا سیف ورته راوستل سو. کسرا ویل ولې دې سجده ونه کړه؟ سیف ویل هغه غمونه چې زما سره سته هغو د کسرا د سجدې څخه مشغوله کړم. کسرا ویل څه غمونه لرې؟ د خپل بیان ورته وکړي چې حبشیانو د یمن کړی پلرو کګانو او پاچهي ځینې غصب کړي دي او زه راغلی یم چې ستا څخه کومک وغواړم چې یمن د حبشیانو څخه راخلاص کړې. کسرا و خپلو مشاورینو او وزیرانو ته مخ ورواړاوه، ویل څه وایست؟ هغو ورته ویل دا یې موږ یمن د حبشې څخه خلاص کړي او ده ته مو ورتسلیم کړي، نو موږ څه فایده وکړه؟ د عربو په مځکه کې کم د فایدې شی نسته چې موږ د هغه دپاره د کسرا لښکر و یمن ته ولیږو. کم وخت چې زموږ مصلحت او فایده نه وي نو د لښکر لیږل بې فایدې دي. مشورې د سیف د کومک کولو څخه انکار وکړي. ورونو، نن ورځ هم د دنیا د لویو او قوي مملکتو دا قانون او عادت دی په کم ملک چې خپلې خاصې ګټې او فایدې ونه لري هغه ښه ونه څېړي، حساب ورته ونه کړي، هېڅکله خپل عسکر او فوجونه هلته نه لیږي. خو دا چې ځینې کسان د هغو په هدف او مقصد نه پوهیږي او یا ځان نه په پوهوي، دا د هغو جهالت دی. که نه هېڅوک خپل عسکر د بل په ملک کې زما او ستا دپاره نه وژني. خیر، څرنګه چې کسرا پاچا و او نه غوښته چې څوک په خالي لاس پرېږدي، نه یې امر وکړي چې وده ته ضرورت او جوړه کالي ورکړي. فورا دا پیسې او کالي ورکړه سوه. مګر سیف د دې دپاره نه و راغلی چې پیسې واخلي، بلکې هغه د یمن پاچهي غوښته. کم وخت چې سیف د کسرا د قصر څخه راووتی، دستي یې د دغه پیسو په ویشلو شروع وکړه. خلق پر راټول دي او دی پیسې ورکوي. دا خبر و کسرا ته ورسېدی چې هغه نفر پیسې و نورو خلقو ته ورکوي. کسرا ویل دا ځوان د یوه حاله خالي نه دی، بیرته یې راولئ. سیف چې یې راوستی، کسرا ویل ما و تا ته هدیه درکړه او تا هغه و خلقو ته تقسیم کړه، د دې څه سبب دی؟ سیف ویل زه او سرو سره نه لرم، زه د داسې مځکې څخه راغلی یم چې غرونه یې سره او سپین زر دي. په دې خبره ده غوښته چې په کسرا کې طمع پیدا کړي او د ده کومک وکړي. ویل زه د بل غرض دپاره راغلی وم، زما زر نه دي په کار. دلته په کسرا کې هم طمع پیدا سوه. بیا یې د مشاورینو سره مشوره وکړه. هغو ورته وویل موږ خو تر اوسه پورې نه خبر چې په یمن کې سره او سپین زر سته، دا نوی خبر دی. کسرا وویل تاسې نه ولیدئ چې دراهم یې و خلقو ته ورغورځول؟ دا د دې علامه ده چې دی و دراهمو ته اړ او محتاجه نه دی. اوس نو کسرا او د ده مشاورین په تردد کې دي چې کومک یې وکړي که یا. هلته خو په دوی کې طمع هم پیدا سوې ده. په آخر کې یې پر دې فیصله وکړه چې موږ په بندیخانو کې داسې خلق لرو چې پر هغو د وژلو امر سوی دی چې باید مړه کړه سي. دغه خلک باسو، لښکر به ځینې جوړ کړو، د سیف ابن ذی یزن سره بیا ولیږو. که دوی پر حبشه کامیابه سوه، یمن ستاسو، او که مړه سوه، دا موږ غواړو. ویل دا ښه فکر دی.
نو یې د بندیخانو څخه داسې خلق راټول کړه چې د وژلو امر پر سوی و. په دې خلقو کې غله، مجرمان، قاتلان او سیاسي بندیان وه. د دې ټولو نفرو شمیر و 800 نفرو ته ورسېدی او یو نفر یې د خپلو صاحب منصبانو څخه د دوی مشر مقرره کړي چې نوم یې اخرز و. اخرز په جنگ پوه، قوي او تجربه کار سړی و. نو یې د دغه 800 نفرو څخه لښکر جوړ کړي او د سیف ابن زیزن په ملګرتیا یې یمن ته ولېږل. دغه نفر په 8 کښتیو کې سپاره سوه. اول فرات ته ورداخل سوه او بیا خلیج العرب ته او بیا بحر العرب ته تر څو چې وعدن ته ورسېده او حبشانو ته هم دا خبر ورسېدی چې د کسرا لښکر را رهي دی. هغو هم د لښکر په جوړولو شروع وکړه. سیف ابن زیزن هم په یمن کې د هغه خپلو طرفدارانو په راټولولو شروع وکړه کوم چې عرب او د یمن خلق وه او د حبشانو حکم یې نه و خوښ چې د دغه فارسیانو د لښکر کومک وکړي. بالاخره د دغه دوو لښکرو په مابین کې جنگ شروع سو چې یو د حبشې لښکر و او بل د فارسیانو. د حبشې د لښکر مشر په خپله مسروق چاو زوی او د فارسیانو د لښکر مشر اخرز و. اخرز ډېر قوي او شدید سړی و. وایي د ده غشي او لیندۍ لطفا فتا واړه. د لښکر مشر په خپله مسروق د یمن پاچا و چې د ابرهه زوی دی او د فارسیانو د لښکر مشر اخرز و. اخرز ډېر قوي او شدید سړی و. وایي د ده غشي او لیندۍ د ډېر قوت په سبب بې له ده څخه بل چا نه سوای استعمالولی. اوس چې جنگ شروع دی، اخرز ولاړ دی، د جنگ حالاتو ته ګوري او څارنه یې کوي، د جنگ نقشه جوړوي. نو پوښتنه یې وکړه، ویل د حبشانو پاچا پیژني؟ سیف ویل هو. هغه سړی وینې چې ورېښمین کالي یې اغوستي دي او پر فیل یې سور دی؟ اخرز ویل هو. ویل دغه نفر یې پاچا دی. اخرز ویل اوس یې پرېږده تر هغو چې د فیل څخه کښته کېږي. بیا و اخرز ته وویل چې د فیل څخه راکښته سو پر آس سپور پرېږدي. څه وخت وروسته اخرز ته وویل سوه چې اوس پر غاتره یا قچره سپور سو. ویل ها د خره پر لور. اوس یې حال ګورئ. دغه اخرز د خپل لښکر شاته ولاړ و. د هغه ځای څخه یې غشی ورته برابر کړي. مسروق یې د دوو سترګو په مابین کې هغه د یاقوت پر ځای وویشتی او غشی یې د سر تر هغه بل طرف ووتی. مسروق د ابرهه زوی ووژل سو او د ده په مرګ د حبشې لښکر ماته وخوړه او د فارسیانو لښکر پر یمن مسلط سو. کم وخت چې فارسیان کامیابه سوه نو یې حکومت و سیف ابن کې دوی په حکومت جوړ او دغه خبره تر اوسه پورې په یمن کې متل ده. وایي دا غوټه د سیف ابن زیزن غوټه ده، خلاصېده نه لري. د یمن د خلقو دا عادت و چې کم وخت به دوی ته مشکل پیښ سو نو بې کومک د خارجانو څخه وغوښتی، خو کم وخت چې به هغه خارجان راغله د دوی مشکل به تر هغه اول هم زیات سو. هو د یمن خلق اوس د حبشې د حکومت څخه خلاص وه مګر د فارسیانو تر تسلط لاندې سوه. بیا نو کسرا د خپل طرفه څخه یو والي پر یمن مقرره کړي چې نوم یې مرزبان و. کم وخت چې هغه مړ سو بیا د هغه زوی توبوجان د یمن والي سو. څه موده وروسته دغه توبوجان کسرا ایسته کوي او د هغه پر ځای بازان د یمن والي مقرره کوي چې دا ټوله فارسیان وه. محترم ورونو، د رسول اکرم محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم بعثت او د نبوت شهرت
په هغه وخت کې وه چې د یمن حاکم بازان و. په دغه وخت کې چې بازان د کسرا د طرفه پر یمن والي و، رسول الله صلی الله علیه و وسلم د فارس پاچا کسرا ته یو خط او رساله ولیږل چې په اسلام کې داخل سه. خو کسرا بې له دې څخه چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم لیک ووایي، هغه یې څرک او ټوک ټوک کړي او د قاصد په باره کې یې د وژلو اراده وکړه. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته دا خبر ورسېدی، نو رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل چې د زما لیک ټوک ټوک کړي، الله جل جلاله دې د ده پاچهي ټوک ټوک کړي. کسرا ته چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د لیک په لیدلو سره ډېر قهر ورغلی و، ویل دا څوک دی؟ یو صحرایي عرب غواړي چې زه د ده متابعت وکم؟ د کسرا متکبر دماغ هیڅکله دا نه قبلول، او د دې مثال د ده دپاره داسې و لکه نن ورځ چې په یوه ډېره لرې صحرا کې یو کوچنی کلی واقع وي او د دغه کلي یو نفر دې د امریکا د حکومت څخه وغواړي چې د دین تابع سي. کسرا هم په هغه د مځکې مخ لوی پاچا و او دا خبره ډېره عجبه ورته ښکاره سوه. دې موضوع ته یې په ډېره سپکه وکتل، نو یې د سرور کائنات رسول الله صلی الله علیه و وسلم د نیولو دپاره لښکر ونه لیږي، بلکې د یمن والي بازان ته یې حال ولیږي چې هلته په جزیرة العرب کې یو نفر پیدا سوی دی او غواړي چې زه د ده متابعت وکم. دغه نفر و ما ته راولېږه. بازان هم د جزیرة العرب خلق ضعیفه وبلل، فقط 2 نفره یې و مدینې منورې ته ولېږل، ویل ورسئ او دغه نفر ته ووایست چې د لښکر ولېږلو او جنګ کولو ته ضرورت نسته، بې له عذره او ځنډه ځان تسلیم که. اسلام او مسلمانان ډېر ضعیفه ورته ښکاره کېدل او دوی خپل ځان د دنیا لوی قدرت باله. نو دغه 2 نفره و مدینې منورې ته ورسېدل او رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته ورغله او ورته ویې ویل چې زموږ سره بازان ته ولاړ سه او هغه دې بیا کسرا ته لیږي، ځکه کسرا ته رسول الله صلی الله علیه و تاسې نن شپه استراحت وکئ او ستاسې جواب به سبا درکم. خلق چې سبا و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته د جواب اخیستلو دپاره راغله، رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل بازان ته ووایست چې زما رب نن شپه ستا رب کسرا ووژي. نفر وویل که نن شپه کسرا وژل سوی وي نو تا ته خبر چا راوړي؟ د فارس څخه تر مدینې منورې پورې په یوه میاشت بلکې تر هغه هم زیات خبر را رسیږي. ته څنګه خبر سوې؟ رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل د الله جل جلاله د طرفه څخه وحی راته راغلی. نفر وویل ستا جواب و موږ ته دغه دی؟ رسول الله صلی الله علیه و وسلم ویل هو، ولاړ سئ بازان ته دغه حال ووایست. نو دوی هم رهي سوه تر څو یمن ته ورسېده او بازان ته یې دا بیان وکړي چې موږ ویل ځان تسلیم که او ده ویل چې کسرا ووژل سو. تر دغه وخته لا د کسرا د وژل کېدو خبر د فارس څخه و یمن ته نه و رسېدلی. نو بازان پوښتنه وکړه چې دا کومه شپه وه چې ده ویل کسرا ووژل سو؟ هغه شپه یې ور وښول چې فلانۍ شپه وه. بازان ویل انتظار وکړئ. پس له 14 ورځو و یمن ته خبر را ورسېدی چې کسرا په فلانۍ شپه د خپل زوی د طرفه ووژل سو. دا عینا هغه شپه وه چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم ورته ویلي وه چې نن شپه. نو بازان وویل په والله دا معلومات بې له نبي څخه و بل چاته نه کېږي. نو یې ایمان راوړي او مسلمان سو. او هغه نور فارسیان چې په یمن کې وه د بازان د مسلمانېدو په سبب ټول ورسره مسلمانان سوه. او بازان وویل تر دې وروسته موږ د مدینې د حکم تابع یو نه د فارس. تر دغه وروسته یمن او د هغه حکومت د رسول الله صلی الله علیه و وسلم او مسلمانانو د حکم تابع وه نه د کسرا. نو د بازان الفارسي رضی الله تعالی عنه په مسلمانېدو سره اسلام و یمن ته داخل سو او رسول الله صلی الله علیه و وسلم هم دغه بازان د یمن پر حکومت د وفات تر وخته پرېښاوه. کم وخت چې بازان وفات سو نو د ده زوی شهر د یمن حاکم وګرځېدی او رسول الله صلی الله علیه و وسلم هم پر دغه حکومت پرېښاوه.
تر څو چې الاسود العنسي په یمن کې پیدا سو او د نبوت دعوه یې وکړه او شهر د بازان زوی یې مړ کړي او د یمن حکومت یې ونیوی. دا واقعات د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د حیات په آخرو وختو کې پیښه سوه او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عادت دا و کم پاچاهان چې به په اسلام مشرفه کېده هغه یې پر هغه خپل حکومت پرېښول، نه ایسته کول. دا هغه معلومات وه چې یمن څنګه د فارس په حکم کې داخل سو او بیا څنګه د فارس د حکمه څخه ووتی او په اسلام کې داخل سو. اوس به یوه بله قصه درته بیان سي چې دا قصه هم د سرور کائنات محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم په ژوند پورې تعلق لري او دا قصه د قصی ابن کلاب ده چې دغه قصی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څلرم نیکه دی. ستاسې به هغه د مخه بیان په یاد وي چې د جرهم قبیله څنګه د یمن څخه و مکې مکرمې ته راغله او د دوی څخه اسماعیل علیه السلام چې د ابراهیم علیه السلام زوی و ښځه وغوښته او اوس دغه موجوده عرب مستعرب د اسماعیل علیه السلام او د جرهم لمسیان دي او د مکې مکرمې امارت او اداره د دوی په لاس کې وه او بیا د جرهم پر قبیله او د اسماعیل علیه السلام پر لمسیانو د خزاعه قبیلې حمله وکړه چې په جنگ او زور یې د مکې مکرمې حکم ځینې واخیست. که څه هم د اسماعیل علیه السلام لمسیان د هلته په مکه مکرمه کې اوسېدل خو قدرت او د شي اختیار یې نه درلودی بلکې حکم او امریت ټول د خزاعه د قبیلې وه. او دا بیان مو هم درته وکړي چې د خزاعه د قبیلې مشر عمرو بن لحی څنګه د دوی ودین ته تغییر ورکړي او شرک یې پکښې داخل کړي او دغه د خزاعه قبیلې تقریبا 500 کاله پر مکه مکرمه حاکمیت درلودی. خو د اسماعیل علیه السلام د اولادې بیا هم زړه غوښتی چې قدرت خپل لاس ته راوړي ولې چې مکه مکرمه اصلا د دوی وه او حکم یې هم د دوی په لاس کې و مګر دا کار یې نسوی کولی ځکه قدرت یې نه درلودی تر څو چې د اسماعیل علیه السلام په اولاده کې د قصی ابن کلاب په نامه سره یو نفر پیدا سو. ورونو د اسماعیل علیه السلام په اولاده کې یو فهر دی یعنی یو نفر و چې نوم یې فهر دی چې لقب یې قریش و او د ده و اولادې ته قریش ویل کیږي. کم وخت چې قریش ذکر او یاد سي مقصد یې د دغه فهر اولاده ده او فهر د اسماعیل علیه السلام د نږدې لمسیانو څخه دی نو ټوله قریش د دغه فهر اولاده ده او قصی ابن کلاب هم د فهر د اولادې څخه دی. دغه قصی ابن کلاب ته الله جل جلاله ډیر مال او غنا ورکړی وه په خپل قوم کې مشر او سردار و او بیا یې د حلیل د لور سره واده وکړي چې دغه حلیل په دغه وخت کې د خزاعه د قبیلې او مکې مکرمې عمومي مشر او رئیس و. دې واده د قصی ابن کلاب شرف نور هم ورزیات کړي ځکه یو خدای د اسماعیل علیه السلام د اولادې څخه و او بل د ده ښځه د خزاعه د قبیلې او د مکې مکرمې د رئیس لور وه او په عین وخت کې غني او مالداره هم و په خپل قوم کې مشر او د عزت خاوند و. کم وخت چې د دغه قصی اولادونه زیات سوه نسل یې ډیر سو نور یې هم عزت او دبدبه پیدا کړه نو دا فکر ورسره پیدا سو چې د خپلو پلرو ملک او حکم بیرته لاسته راوړي. په دغه وختو کې د ده خسر چې حلیل نومېدی او د خزاعه د قبیلې رئیس و مړ سو نو قصی ابن کلاب اعلان وکړي چې دی د مکې مکرمې مشر او سردار دی او د دې کار دپاره د خپلو ورونو د اکا د زامنو او خپل قوم څخه کومک وغوښتی او هغو یې هم کومک وکړي. خلق ورته راټول سوه. اوس نو په مکه مکرمه کې د جنگ دپاره 2 لښکره جوړ سوه چې یو د قریشو د قصی ابن کلاب لښکر دی او بل د خزاعه د قبیلې لښکر دی. جنگ پر شرف او د مکې مکرمې پر حکم دی. کم وخت چې جنگ شروع سو ډیر کسان ووژل سوه او د دواړو طرفو څخه ډیر خلق مړه سوه. خلقو چې دا قتل او مرګونه ولیده نو عادل او پوهانو خلقو د صلح دپاره د دوی په مابین کې مداخله وکړه
ویل تاسې باید بې له جنګه د منصفانو په حکم فیصله وکئ. بیا نو دواړو طرفو د منصف پر حکم اتفاق وکئ او یو سپین ږیری سړی چې ډېر هوښیار او د عربو د پوهانو څخه و د منصف او فیصله کوونکي په صفت وټاکئ چې د دغه سړي نوم یعمر ابن عوف و. دواړو قبیلو پر دې اتفاق وکئ چې یعمر ابن عوف مو منصف دی او دواړو طرفو ډېر شدید قسمونه یاد کړه چې دغه یعمر ابن عوف چې هره فیصله وکړه بې له کم دلیله یې منو او هیڅوک پر هغه حکم اعتراض نسی کولی او پر دغه اتفاق او قسمو یې شاهدان هم ودرول. اوس نو ټول خلق و دغه یعمر ته راټول سوه او د مدعیانو څخه هر یو غواړي چې خپل دلایل ووایي. اول قصی ابن کلاب ولاړ سو او ویل دا زما د پلرو ملک دی، اسماعیل علیه السلام زما نیکه دی او هغه اول سړی دی چې په مکه کې اوسېدلی دی او زمزم هم د هغه دپاره الله جل جلاله پیدا کوي. کعبه شریفه هم هغه جوړه کړې ده او د خزاعه قبیلې دا ملک په زور لاندې کړی دی. هو دا صحیح ده چې دوی 500 کاله دلته حکم کړی دی خو د اولې ورځې څخه دوی د زور څخه کار اخیستی دی او د بل حق یې خوړلی دی او دغه کعبه شریفه هم زما نیکه جوړه کړې ده. ویل اوس دې نو دوی خپل دلیل ووایي. مګر د خزاعه د قبیلې سره هیڅ د یادولو وړ دلیل نه و ځکه رښتیا هم دوی ټول شیان په زور غصب کړي وه. اوس نو یعمر حکم کوي. ټول خلق په انتظار او چپه خوله دي. یعمر وویل د مکې مکرمې ټول شیان د قصی ابن کلاب دي چې هغه شیان چې شوه رفاده، سقایه، حجابه، کسوه او ندوه دي. هر امر او هر واقعه په قصی ابن کلاب پورې تعلق لري او خزاعه لره په مکه مکرمه کې هیڅ اختیار او تصرف نسته. په دې فیصله سره ټول شیان د خزاعه د لاسه ووتل او هر څه د قصی ابن کلاب په تصرف کې سول. د ټولو عربو ټول شرف د ده ولاسته ورغلی. اوس نو قصی ابن کلاب بې له اختلافه د مکې مکرمې عمومي رئیس او سردار سو او خزاعه هم ټول شیان و ده ته تسلیم کړه ځکه وعده یې کړې وه او قسمونه یې یاد کړي وه. قصی ابن کلاب چې ډېر سخي سړی و نو د حاجانو ټول مصرف یې د خپله ماله څخه کاوه. د حاجانو اوبه او خواړه دی برابروي. د خلقو په زړو کې نور هم محبت زیات سو. قصی ابن کلاب و کعبې شریفې ته نږدې د قریشو د اجتماع او مشورو دپاره یوه ډېره لو خونه یا سالون جوړ کړي چې نوم یې د دارالندوه پر کښېښاوه. نو دارالندوه یو تعمیر و چې په هغه کې د قوم اجتماع، مجلس او مشورې کېدلې. دا دارالندوه داسې ځای و چې د اهل مکې ټوله فیصلې په دغه ځای کې کېدې. د قریشو په مابین کې هیڅ عهد او اتفاق بې له دغه دارالندوه بل ځای نه کېدی. حتی د نورو قبایلو سره هم هر قسم وعدې او فیصلې، قراردادونه او عهدونه په دغه دارالندوه کې کېده. هیڅ مشوره د جنگ او صلح، هیڅ فیصله بل ځای نه کېده بې له دغه ځای څخه. دا کار تر دغه نور هم مخته ولاړی. هغه دا چې په مکه مکرمه کې هیچا بل ځای واده نه کاوه مګر په دارالندوه کې چې دار قصی ابن کلاب هم ورته ویل کېده. دا هغه دارالندوه ده چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د هجرت په ورځ د قریشو مشران په دغه ځای کې سره جمع سوه او د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د وژلو فیصله یې وکړه. او دا هغه کور دی چې دلته د مسلمانانو په مقابل کې د جنگ فیصله وسوه. مقصد دا چې د عربو او قریشو ټول حکم او شرف په دارالندوه کې و. ټوله فیصلې یې په دغه ځای کې وې او د دې کور مؤسس قصی ابن کلاب و. او دغه قصی د رسول الله صلی الله علیه و وسلم څلرم نیکه دی. کم وخت چې قصی ابن کلاب سپینږیری او ضعیفه سو او دا ور معلومه سوه چې اوس نو مرګ را نږدې دی نو یې خپلو اولادو ته وکتل
چې ټوله په مکه مکرمه کې د خپلو او اخلاقو او پوهې په سبب قدر عزت او شرف لري بې له عبدالدار څخه، نو یې د ځان سره دا فکر وکړي چې نور خو ټوله په خپله د عزت خاوندان دي او عبدالدار چې تر ټولو مشر هم دی په خلقو کې عزت نه لري، نو راسه د مکې مکرمې مشرتوب وده ته ورکړه چې دی هم په دغه مشرتوب د عزت خاوند سي. نو یې وصیت وکړي چې تر ما وروسته د مکې مکرمې ټول مشرتوب د عبدالدار دی. کم وخت چې دی مړ سو زامنو یې هم ټول منصبونه و عبدالدار ته پرېښول، مګر کم وخت چې بیا عبدالدار مړ سو بیا نو د قصی زامنو د مشرتابه وظیفې په خپل مابین کې سره تقسیم کړې. د عبدالدار و اولادې ته یې سدانه او حجابه ور پرېښول، عبدمناف او د ده اولادې ته چې بني هاشم دي سقایه ور ورسېدل. خیر د قریشو و ټولو شاخو ته چې د قصی ابن کلاب اولاده وه خاصه وظیفه ورکول سوه. د قصی ابن کلاب یو زوی عبدمناف نومېدی چې د دغه عبدمناف بیا هاشم مطلب او نور زامن وه، یعنی د عبدمناف زامن څوک وه؟ هاشم مطلب او نور، او د هاشم د اولادې څخه یو هم شیبه دی. ورونو د شیبه پلار هاشم تر مکې مکرمې د دباندې عربو څخه یوه ښځه چې د شرف او عزت خاونده وه په نکاح کړه. څرنګه چې دې ښځې په خپل قوم کې ډېر لوړ مقام او عزت درلودی، نو دا هلته د خپل قوم سره تر مکې مکرمې د باندې اوسېده او هاشم به هلته ورتلی او د واده د شرطو څخه یو شرط دا و چې طلاق د دې په اختیار و، ځکه دا شریفه مالداره او د عزت خاونده وه. د هاشم د دغه ښځې څخه زوی پیدا سو او د دغه زوی نوم یې شیبه کښېښاوه. څه موده وروسته هاشم مړ سو او شیبه د خپلې مور سره تر مکې مکرمې د باندې اوسېږي. کم وخت چې شیبه د هاشم زوی د بلوغ وسن ته ورسېدی، نو یې اکا چې مطلب نومېدی او د هاشم رور و د شیبه و مور ته ورغلی او ویل زه هلک را سره بیایم. هغې ویل څنګه یې بیایې؟ دا زما زوی دی، باید زما سره وي. مطلب ویل زوی دی اوس غټ سو او د سړیانو و درجې ته ورسېدی او دی په خپل قوم کې د سردارانو او اشرافو څخه دی، دی د قصی ابن کلاب د زامنو څخه دی. دا نه ښایي چې بې له بکې په بل ځای کې واوسېږي، ځکه هلته د ده شرف عزت او احترام سته. ښځې چې د شرف او سردارۍ نوم واورېدی ویل اختیار به ده ته پرېږدو چې ستا سره ځي او که زما سره پاتېږي. کم وخت چې اختیار و شیبه ته ورکوي، ده ویل د اکا سره ځم، ځکه دی پوهېدی چې هلته شرف او عزت سته او ده ته هم دغه شرف ډېر اعتبار درلودی. که څه هم د ده عمر لږ و، خو د شرف په قدر پوهېدی. اوس نو شیبه د خپل اکا سره د هغه پر اوښ تر شا ورسره سپور سو. کم وخت چې مکې مکرمې ته داخل سوه، هغه وخت عادت داسې و چې خلقو به همیشه نوي مریان رانیول. نو خلقو چې شیبه د مطلب سره ولیدی چې تر شا یې پر اوښ سپور دی، د خلقو دا خیال سو چې مطلب نوی مریی رانیولی دی. نو یوه شیبه ته عبدالمطلب ویل، یعنی د مطلب مریی. که څه هم وروسته بیا خلقو ته دا معلومه سوه چې دا د هاشم زوی شیبه دی او د مطلب وراره دی، خو شهرت یې په عبدالمطلب سره پیدا کړي. دغه عبدالمطلب چې اصلي نوم یې شیبه دی او د هاشم زوی دی، او هاشم د عبدمناف زوی دی، او عبدمناف د قصی ابن کلاب زوی دی، زموږ د نبی محمد رسول الله صلی الله علیه و وسلم نیکه دی. خیر عبدالمطلب ځوان سو او واده یې وکړي. د ده اول اولاد چې زوی و حارث نومېدی، چې د ده تر ټولو اولادو مشر و. کم وخت چې دغه حارث لوی او ځوان سو، البته عبدالمطلب نور اولادونه هم درلوده، خو هغه کوچنیان وه. په دغه وخت کې عبدالمطلب خوب ولیدی، هغه داسې دی بیده او یو چا پر غږ کړه طیبه وکینه. ده ویل طیبه څه شي ده؟ خو هغه ناره کوونکی ولاړی. دی په تعجب کې سو چې دا څنګه خوب و. دوهمه شپه بیا بیده دی چې یو څوک ورته وایي بره وکینه. ده ورته ویل بره څه شي ده؟ ناره کوونکی بیا ولاړی.
نو د ده په زړه کې ور وګرځېده چې یوه قصه سته، ځکه داسې تکراري خوب بې څه نه وي. درېیمه شپه بیا په خوب کې هغه ناره کوونکی ورته راغلی، ویل مضمونه وکینه. ده ویل مضمونه څه شي ده؟ هغه ناره کوونکی بیا ولاړی. اوس نو بلکل د ده یقین سو چې یو لوی او مهم کار سته چې د هغه په باره کې 3 ورځې پرله پسې خوب وینم. داسې مکرر خوب په عادي ژوند کې څوک نه ویني. 4مه شپه بیا عبدالمطلب خوب ویني چې یو څوک ورته وایي زمزم وکینه. ده ویل زمزم څه شي دی؟ دا وار ناره کوونکی نه ولاړی او ورته ویې ویل هېڅکله نه وچیږي او نه بهیږي. حاجان به په اوبه او دغه زمزم د لرشین او وینو په مابین کې پر هغه ځای دی چې سپین وزرې کارګه مشوکه وهي د میږیانو د کلي سره، چې په پښتو میږتون ورته وایي. دا خبرې د عبدالمطلب په زړه کې حفظ او یاد سوې او پوه سو چې ده ته د زمزم د کیندلو وظیفه ورکول سوه. دی باید زمزم وکیني. زمزم په اهل مکه کې مشهور و، اورېدلی یې و، مګر ځای یې چاته نه و معلوم چې چیرې دی. او دا هم مشکله او ناممکنه وه چې د کعبې شریفې ټول اطراف دې د زمزم د پیدا کولو دپاره وکیني. مګر اوس عبدالمطلب ته د زمزم په کیندلو سره امر وسو. دا اشارات او علامات ورته وویل سوه. ځای تقریبا معلوم سو. خو عبدالمطلب ته یو بل تکلیف پیښ دی. هغه دا چې نور قریش کله وده ته اجازه ورکوي چې د کعبې شریفې پر شاوخوا کیندل وکړي، او دی هم بې له دغه یوه زوی څخه چې ځوان دی بل مدافع او کومک کوونکی نه لري. خو په دا سبا دی او د ده زوی حارث دواړه د کوره راووته او کعبې شریفې ته ورغله چې زمزم پیدا کړي او ویې کیني. اوس نو په هغه علامو پسې ګرځي چې وده ته په خوب کې ویل سوي وې. اوله علامه دا وه چې په مابین کې د لرې او وینو. دوهمه علامه پر هغه ځای چې سپین وزرې کارګه مشوکه وهي. او درېیمه علامه د میږتون سره. دی د کعبې شریفې پر شاوخوا په دغه علامو پسې ګرځي، مګر علامې هیڅ نسته. دی پر دغه حال و چې یو څو نفره راغله غواړي چې یوه غوا د هغه بت سره حلاله کړي چې اساف نومیږي. دا بیان خو مو د مخه درته کړی دی چې اساف او نائله څوک وه او څنګه بوتان سوه. نو دغه نفرو هغه غوا حلاله کړه. د اساف سره یې وینې توی سوې، مګر دغه حلاله سوې غوا د هغه ځای څخه وغورځېده. وینې ځینې بهیږي او غوا ځغلي. څو بل ځای غوځاره سوه. نفر پسې ورغله، د غوا پاته کار یې هلته ور وکړي. لرې او کلمې یې هلته ځینې راویستل. اوس نو عبدالمطلب ته اوله علامه ور معلومه سوه چې دا یې ویني او هغه یې لرې یا لرشین. د دغو دوو په مابین کې د زمزم څاه دی. خو بیا هم دغه منطقه ډېره لو او پراخه منطقه ده، نسي کولی چې ټوله وکیني. اوس نو په دغه ځای کې ګرځي چې پر میږتون پېښ سو. دا هم دوهمه علامه سوه. مګر دا د میږیانو ښار هم یوه لو منطقه ده. بیا هم مشکله ده چې دا ټوله منطقه وکیني. په فکر کې دی چې څه وکړي. په دغه وخت کې یو کارګه یا ټپوس راغلی چې په وزرو کې یې سپینې بڼې وې. کارګه عادتا ټوله تور وي، خو وده ته په خوب کې ویل سوي وه چې غراب اعصم، او غراب اعصم په عربي کې و هغه کارګه ته ویل کیږي چې په وزرو کې یې سپینې بڼې وي. نو دې کارګه و هغه میږتون ته نږدې مځکه په مشوکه وهل. عبدالمطلب پوه سو چې دا هغه د مقصد ځای دی. نو یې د هغه ځای په کیندلو شروع وکړه. خو قریش پر راټول سوه. ویل دا څه کوې؟ د اساف او نائلې په مابین کې مځکه کینې؟ موږ هېڅکله اجازه نه درکوو چې ته و کعبې شریفې ته نږدې مځکه وکینې. ده پر خپل زوی حارث غږ وکړي چې دوی راڅخه ګرځوه، او په خپله عبدالمطلب په کیندلو مشغول دی. خو قریش د یوه طرفه او حارث د بله طرفه سره اخته دي. قریش یې د کیندلو څخه منع کوي او حارث د هغو مخنیوی کوي. عبدالمطلب په خپل کار اخته دی، کیندل کوي. خو دا نقاش او کشمکش تر ډېره دوام درلودی، څو عبدالمطلب پر هغو ډبرو پیښ سو چې عادتا د څا پر خوله ایښول کېدې. یو وار یې نارې کړه الله اکبر. قریش پوه سوه چې عبدالمطلب د خپل مقصد شی پیدا کړي.
نو قریشو پوښتنه ځینې وکړه چې ته څه شي کیندې؟ ده ویل زمزم. عبدالمطلب نور هم خپلو کیندلو ته دوام ورکوي او حقیقتا یې هم د زمزم څا پیدا کوي. اوس نو قریش ورته وایي موږ دې په دې څا کې شریکان یو. عبدالمطلب ویل د څه شریکان؟ تر اوسه پورې مو زه وکیندلو ته نه پرېښولم، ما وکیندئ، اوس چې اوبه پیدا سوې تاسې مې شریکان یاست؟ ورونو واقعا په مکه مکرمه کې د اوبو ملکیت ډېر لوی شرف و. اوبه په مکه کې تر اوسه دوی خپلې اوبه د مکې مکرمې د باندې څخه راوړلې او اوس په خپله په مکه کې زمزم ورته پیدا سو. خو عبدالمطلب پر دې ټینګ سو چې اوبه زما دي او نور قریش بیا وایي چې موږ حتما در سره شریکان یو. څو خبره تر جنګه ورسېده، خو په آخر کې پر دې فیصله وسوه چې دریم طرف دې زموږ په مابین کې حکم او فیصله وکړي. ویل دا دریم به څوک وي؟ هغه هم پر دې اتفاق وسو چې د بني سعد پر کاهن به فیصله کوو چې دا کاهن په یثرب کې اوسېدی. نو و یثرب ته رهي سوه چې اوس مدینه منوره ورته ویل کېږي. هلته چې ورسېدل د بني سعد کاهن و خیبر ته تللی و. نو دوی خیبر ته پسې رهي سوه. ورونو تاسې وګورئ کم وخت چې الهي دین نه وي، جهالت او بې علمي وي، سحر او جادوګري، کوډې او کاهني څونه پر خلقو او د دوی پر عقیده مسلط وه او څونه یې ځانونه پسې ستړي کول. د مکې مکرمې څخه تر مدینې منورې پورې، بیا د مدینې منورې څخه و خیبر ته، هغه هم پیاده یا پر اوښانو په کوډګر او کاهن پسې ځي. خیر دوی نو اوس د کاهن د حکم او فیصلې دپاره خیبر ته رهي دي. خو په لار کې چې ټوله ریګ او غرونه دي د عبدالمطلب او د ده د ملګرو اوبه خلاصې سوې او د هغه نورو قریشو سره هم لږ اوبه پاته دي. څو عبدالمطلب او د ده ملګري د تندې د لاسه مرګ ته قریب او نږدې سوه. نو یې د هغه نورو قریشو څخه اوبه وغوښتې، خو هغو ویل زموږ سره دونه اوبه پاته دي چې فقط موږ ژوندي پاته سو او اوبه یې ور نه کړې. نو عبدالمطلب او د ده ملګرو ځانونه پر مرګ وسپارل. ویل وچ دښتې، اوبه هم نه لرو او د مقصد ځای هم ډېر لرې دی، بې له مرګه بل شی نه دی پاته. نو ویل باید څه وکړو؟ ویل باید د خپلو ځانو دپاره قبرونه جوړ کړو. مرو خو حتما په دې کې خو شک نسته، مګر دا چې ټوله پر دښت پراته یو او حیوانات مو خوري، تر دې دا ښه دی چې ښخ کړه سو. قبرونه به جوړ کړو، هر یو چې د مخه مړ کېدی دا نور به هغه ښخوي، خو فقط هغه یو آخري نفر به بې ښخېدو پاته سي، دا نور خو به ښخ سي. ویل ښه فکر دی. نو یې د قبرو په کیندلو شروع وکړه او د قریشو هغه بله ډله ورته ګوري. دوی قبرونه وکیندل او د مرګ په انتظار کښېنستل. خو بیا د عبدالمطلب زړه طاقت ونه کوي. ویل دا نه ده صحیح چې موږ ناست یو او د مرګ انتظار باسو، دا عجز او تسلیمېده دي. تر هغو چې ژوندي یو باید په اوبو پسې وګرځو. نو بیا د اوبو د پیدا کېدلو دپاره ولاړ سوه. که ګوري چې د عبدالمطلب اوښ مځکه په پښه ووهل او د مځکې څخه یو څه اوبه راووتې، دوی یو وار په تلوار پر راټول سوه، اوبه یې وچښلې. کم وخت چې د دوی ضرورت پوره سو نو یوه هغه نورو قریشو ته ورغږ کړه، ویل راسئ اوبه وچښئ. هغه هم راغله، اوبه یې وچښلې او لوښی یې ډک کړه. نو یې عبدالمطلب ته وویل و تا ته چې الله جل جلاله په دې وچ دشت کې اوبه درکړې نو زمزم هم ستا دی او الله جل جلاله تا ته درکړی دی. دوی پوه سوه چې دا د الله جل جلاله د طرفه اشاره ده چې زمزم د عبدالمطلب دی. نو زمزم یې وده ته پرېښاوه او د کاهن د طرفه بیرته راوګرځېده. نو سقایه یعنې د حاجیانو اوبول بې اختلافه د عبدالمطلب سوه. د زمزم تصرف د عبدالمطلب او د هغه د اولادي سو. الله جل جلاله و عبدالمطلب ته پرله پسې اولادونه ورکول. 10 یې زامن ورکړه او 6 یې لوڼې ورکړې. زامن یې عباس او حمزه رضی الله تعالی عنهما. دا یې هغه 2 زامن دي چې د اسلام وخت یې نیولی دی او په اسلام مشرف سوي دي. او بل ابو طالب چې اصلي نوم یې عبدمناف دی او ابو لهب چې اصلي نوم یې عبدالعزا دی. دغه 2 د اسلام عصر نیولی دی او مسلمانان سوي نه دي.
او هغه زامن یې چې د اسلام عصر یې نه دی نیولی او د رسول الله صلی الله علیه و وسلم تر بعثت د مخه وفات سوي دي، هغه عبدالله چې زموږ د پیغمبر رسول الله صلی الله علیه و وسلم پلار دی، او حجل، ضرار، مقدم، زبیر او حارث دي. دا د عبدالمطلب هغه 6 زامن دي چې تر اسلام او بعثت د مخه وفات سوي دي. او د عبدالمطلب لونې صفیه، ام حکم، عاطفه، امیمه، اروه، بره. د رسول الله صلی الله علیه و وسلم 6 امګانې او 9 اکاګان او 10 د ده صلی الله علیه و وسلم پلار. دا د عبدالمطلب اولادونه وه. مګر کم وخت چې عبدالمطلب د زمزم څاه کیندی او څوک یې نه درلوده چې د ده دفاع وکړي، نو یې د ضعف احساس وکړي چې د قوم په مقابل کې ضعیفه یم. نو یې په هغه وخت کې دا نظر کښېښاوه، ویل که ماته الله جل جلاله 10 زامن راکړه، یو به د الله جل جلاله د رضا دپاره حلالوم. کم وخت چې الله عز وجل وده ته 10 زوی ورکړي او هغه هم ځوان سو، نو عبدالمطلب چې برهي و 10 ځوانان زامن به تر شا په پسې و. اوس نو عبدالمطلب اراده وکړه چې هغه خپل نظر ادا کړي. نو د کعبې شریفې و کاهن ته ورغلی او د کاهن سره به اقداح پراته وه چې ازلام هم ورته وایي. ورونو، اقداح یا ازلام څه شي دي او کاهن چاته ویل کیږي؟ اول، کاهن هغه چاته ویل کیږي چې د مستقبل یا راتلونکي وخت حالات او اخبار به بیانول او دا دعوه به کول چې زه په اسرارو او پټو حالاتو خبر یم او پوهیږم. او منجم و هغه چاته ویل کیږي چې ستورو ته ګوري، د هغو پر تګ او د هغو پر مواقعتو حساب کوي، چې په حقیقت کې دا کار پر ستورو ایمان دی. او ازلام یا اقداح و هغو غشو ته ویل کیږي چې پر هغو بڼکې نوي تړل سوي. او د مشرکینو سره ازلام پر 2 قسمه وه. یو هغه قسم و چې پر ځینو به هو لیکل سوي وه او پر ځینو به یا لیکل سوي وه، او دا غشي به سره ګډ وه. نو که به عربو د یوه کار اراده وکړه، مثلا د سفر یا واده یا د یو شي د رانیولو، نو کاهن ته به ورغله او هغه به د دغه غشو څخه یو راویستی. که به د هو غشي راووتی، هغه کار یې کاوه، او که به د یا غشي راووتی، هغه کار به دغه کال معطله کړي. په دې ازلامو کې نور قسمونه هم وه. مقصد دا چې د مشرکانو د ژوند ټول کارونه او معاملات پر فال، کاهن او منجم ولاړ وه. دا د مشرکانو دین او عقیده وه. بدبختانه نن ورځ زموږ په وطن کې هم ډېر انسانان د کوډګرانو او ساحرانو سره تعلق تګ او راتګ لري چې دا کارونه د کفر او شرک کارونه دي، د دین مبین اسلام څخه وتلي او مخالف دي، قطعا حرام او ناروا دي. خیر، خپلې قصې ته به راسو چې عبدالمطلب د کعبې شریفې و کاهن ته ورغلی او پر هر غشي یې د یوه زوی نوم ولیکئ. 10 غشي یې جوړ کړه او کاهن ته یې وویله چې اوس نو دغه غشي سره ګډ کړه او بیا یو ځینې راوباسه. د هر یوه غشي چې راووتی، هغه د خپل نظر د ادا کولو دپاره حلالوم. ورونو، دا مې هیر سوه چې درته ووایم چې پر عبدالمطلب په ټولو زامنو کې عبدالله ډېر ګران و. نو عبدالمطلب په دغه وخت کې د ځانه سره ویل که عبدالله د دغه حلالېدو څخه چپ او خلاصو، نو مسئله په خیر ده. یعنی که بې له عبدالله بل د هر یوه نوم راووځي، پروا نه کوي، ځکه عبدالله تر ټولو زامنو پر ګران و. کاهن هم غشي سره ګډ کړه. عبدالمطلب په کعبه شریفه کې ولاړ دی او دعا کوي چې د عبدالله نوم راونوځي. خو کاهن چې غشي سره ګډ کړه او یو یې ځینې راپورته کوي، هغه د عبدالله غشی و. څرنګه چې عبدالمطلب پر خپله وعده ولاړ و، نو یې عبدالله تر لاس ونیوی او د اساف و طرف ته رهي سو، غواړي چې عبدالله حلال کړي. قریش دا حال ویني چې عبدالمطلب زوی تر لاس نیولی دی او چاړه یې په لاس کې ده، غواړي چې خپل زوی حلال کړي. نو قریشو پوښتنه ځینې وکړه، ویل یا عبدالمطلب څه کوې؟ ده ویل نظر مې ایښی و، اوس یې ادا کوم. قریشو زوی ځین راکش کړي، ویل زوی ولې حلالوې؟
دوی یې دې خواته کشوي او عبدالمطلب یې د ځان خواته کشوي. په دغه کشمکش کې د عبدالله سر په هغه چاړه زخمي سو چې د پلار په لاس کې یې وه. نو ځکه عبدالله ته عبدالله اشج ویل کېده، ځکه چې پر سر یې زخم و. او اشج په عربي کې هغه چاته ویل کېږي چې سر یې زخمي وي. اوس قریش ورته ټینګ دي چې قسم دی کې حلال کې، که تا دا کار وکړي دا به په عربو کې عادت او طریقه پاته سي. د هر چا چې لس زامن پیدا سوه یو به حلالوي، هلته به نو د ژوند څه خوند او څه مزه وي. عبدالمطلب د زوی پر حلالولو ټینګ دی او قریش یې منع کوي. په آخر کې ویل چاره څه ده؟ دوی ویل د کاهنانو څخه به پوښتنه وکړو، بیا یې هغه د بني سعد کاهن اختیار کړي چې پر هغه به فیصله کوو. د دې مشکل د حلولو دپاره بیا د بني سعد کاهن ته ورغله. دا وار هغه پر ځای و. نو یې پوښتنه ځینې وکړه چې په دې مسئله کې څه وایه؟ کاهن ورته وویل په تاسې کې د یوه نفر د وژلو دیت څه شي دی؟ دوی ویل 10 اوښه. ورونو دیت به څه ته وایي؟ جواب: که د یو چا څخه یو بل انسان په خطا کې ووژل سي، د دغه قاتل څخه د دغه قتل او وژلو بدل د وژل سوي نفر و کورنۍ ته ورکول کیږي چې و دغه ته دیت وایي. نو کاهن ویل په تاسې کې د یوه نفر د وژلو دیت څه شي دی؟ دوی ویل 10 اوښه. کاهن ویل تاسې بیا غشي سره ګډ کړئ، پر یوه غشي عبدالله ولیکئ، پر بل غشي 10 اوښه. که د اوښانو غشي راووتی اوښان به حلال کړي، عبدالله خلاص سو. او که د عبدالله غشي راووتی نو 10 اوښه به 20 اوښه کوي. بیا به د عبدالله سره واچوئ. که په هر وار کې اوښان راووته اوښان به حلال کړي، او که د عبدالله غشي راوتی 10 اوښه به نور پر زیاتوي تر څو چې د اوښانو غشي راوځي او عبدالله د حلالېدو څخه خلاصیږي. د دوی هم دا فیصله خوښه سوه او بیرته مکې مکرمې ته راغله. نو د کعبې شریفې کاهن ته ورغله چې د عبدالله او 10 اوښانو په مابین کې غشي سره واچوي. د غشو تر ګډولو او را ایستلو وروسته د عبدالله غشي راووتی. 10 اوښان یې نور پر زیات کړه چې 20 اوښه او عبدالله سوه. بیا د عبدالله غشي راووتی. 10 اوښه یې نور پر زیات کړه چې 30 اوښه سوه. بیا د عبدالله غشي راووتی. دغسې 10 اوښان زیاتوي او د عبدالله غشي راوځي څو د اوښانو شمېر وصلو ته ورسېدی. 10 واره غشي سره ګډ سوه، خو هر وار به د عبدالله غشي راوتی. کم وخت چې د اوښانو شمېر وصلو ته ورسېدی او غشي سره ګډ سوه، دا وار د اوښانو غشي راووتی. یعنې اوښان باید حلال کړه سي او عبدالله خلاص سو. خو عبدالمطلب ویل یا دا مې نه ده قبوله. بل وار یې بیا سره ګډ کړي، بیا یې غشي سره ګډ کړه، بیا د اوښانو غشي راووتی. عبدالمطلب ویل یا. دریم وار یې بیا سره ګډ کړي، غواړي چې په دې کار کې چم او حیله نسي جوړ او پوره تاکید کوي. دریم وار بیا غشي ګډ سوه چې یوه طرف ته عبدالله او بل طرف ته 100 اوښان دي. بیا د اوښانو غشي راووتی. نو عبدالمطلب هم د عبدالله په عوض او فدیه کې 100 اوښه حلال کړه. او د هغو د غوښو د خوړلو او وړلو څخه نه انسانان منع کول نه حیوانان. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي انا ابن ذبیحین، یعنی زه د 2 حلال کړه سوو زوی یم چې مقصد یې عبدالله او اسماعیل علیه السلام دي، او دواړو ته الله جل جلاله نجات ورکړي. ورونو دا د عبدالله د حلالېدو قصه وه، خو الله جل جلاله په دغه طریقه سره خلاص کړي. اوس نو عبدالله ځوان دی او پلار یې غواړي چې واده ور وکړي. نو یې یوه باعزته او باشرفه ښځه چې دا هم د عبدمناف ابن قصی ابن کلاب د اولادې څخه وه ور وغوښته. او د دې ښځې نوم آمنه بنت وهب و چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره په نسب کې شریکه او د اسماعیل علیه السلام د اولادې څخه ده، چې په دې ډول سره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مور او پلار د طرفه د شریفترین او معززترین نسب خاوند دی. او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ماماګانو په یثرب کې ژوند کاوه او آمنه هم هلته اوسېده. نو عبدالمطلب
هلته په یثرب کې د عبدالله واده وکړ او بیا مکې مکرمې ته راغله. په دغه موده کې آمینه حامله سوه او د دې تر حمل 2 میاشتې وروسته عبدالله وفات سو. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مخه تر دې چې دنیا ته تشریف راوړي د پلار د طرفه یتیم سو. کم وخت چې د محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم د ولادت وخت را نږدې سو، مور یې خوب ولیدی چې د دې یو کوچنی پیدا کیږي او د دغه کوچني سره یو نور وي چې د مځکې مخ ډکوي او دغه نور تر شامه پورې ورسیږي. او دا په دغه خوب کې وایي اعیذه بالله الواحد من شر کل حاسد، یعنی ده لره په یوه الله سره د هر حسد کوونکي څخه ساتنه غواړم. سره له دې چې دوی مشرکان وه خو بیا یې هم دغسې خوب ولیدی چې پناه او ساتنه یې په یوه الله سره غوښته. د فیل په کال او د فیل تر واقعې 50 ورځې وروسته د ربیع الاول د میاشتې په 12مه د دوشنبې په ورځ سرور کائنات رحمت للعالمین محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم و دنیا ته تشریف راوړي چې دا ورځ د میلادي سنې د 501 کال د اپریل د میاشتې د 20 یا 22 تاریخ سره موافق او برابره ده. او دا چې موږ 20 یا 22 وایو دا د هغه وخت په جنتریو کې فرق و. د یوې جنترۍ په حساب 20 تاریخ و او د بلې جنترۍ په حساب 22 تاریخ و. او د ده صلی الله علیه و آله وسلم په ولادت کې عجب او د عادت څخه مخالف واقعات پیښ شوه چې اوس به یو څه درته بیان سي. خو دا بیان یې په دې سبب نه دی چې د ده صلی الله علیه و آله وسلم عظمت په دغو شیانو کې دی، بلکې دا هغه علامې دي چې د ده علیه الصلاة وسلام د راتګ زیري پکښې دي. که نه اصلا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عظمت او لویي په هغه رسالت او منهج کې ده چې ده صلی الله علیه و آله وسلم موږ ته راوړي دی. دغه شیان صرف د ده علیه الصلاة وسلام د راتګ زیري دي، لکه څرنګه چې حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم شاعر وایي زه په مدینه کې وم او عمر مې 7 کاله و. په دغه ورځ چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و دنیا ته تشریف راوړي زه د یهودو په منطقه کې د یهودو سره وم چې د یهودو یو راهب پر قلا ختلی و او نارې وهلې چې ای د یهودو ډلې نن د احمد ستوری ښکاره سو. هغه ستوری ښکاره سو چې نه ښکاره کیږي مګر په پیدا کېدو د احمد صلی الله علیه و آله وسلم. یعنی یو ستوری دی چې تر هغو نه راخیږي تر څو چې آخر الانبیا صلی الله علیه و آله وسلم پیدا نسي، او هغه ستوری نن راختلی دی. حسان رضی الله تعالی عنه دا شاهدي ادا کوي چې ده دا خبر د یهودو څخه واورېدی. او د دې څخه دا هم معلومه سوه چې حسان رضی الله تعالی عنه تر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم 7 کاله په عمر زیات دی. او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مبارک ولادت د زیرو او بشارتو څخه یو هم دا دی. کم وخت چې د ده علیه الصلاة وسلام مور حامله سوه دغه د دې حمل بې دردو او بې تکلیفه و. که څه هم تاسې ته معلومه ده چې حمل همیشه د تکالیفو او دردو سره وي، خو دا د دغه دردو څخه فارغه وه. او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ولادت د عجایبو څخه دا ده کم وخت چې دی صلی الله علیه و آله وسلم پیدا سو پر دواړو لاسو یې تکیه کړې وه او سر یې لوړ نیولی و لکه اسمان ته چې ګوري. بل دا چې دی صلی الله علیه و آله وسلم مختون وزیږېدی، یعنی سنت کړه سوی و، او مسرور وزیږېدی، یعنی نو یې هم پرې سوی و. زموږ د کوچنیانو نوخو د مور څخه ورپرېږي او هغه پاته بیا څو ورځې وروسته. محترمو ورونو، څرنګه چې پیته پای ته ورسېده نو زموږ د بحث پاته حصه به انشاء الله تعالی په 3مه راتلونکې پیته کې واورئ. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله